Bismillahirrahmanirrahim. Class 9 exercise 1.6 और 1.6 के क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन 2 की हम इन्वर्जन मेथड और क्रेमर रूल जे पागी हम ऑलरेडी क्वेश्चन निकली थी देन हम सा थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही थी क्वेश्चन 3 4 5 6 नमंग बा क्वेश्चन 3 जे कम दे आगा स्किप को आगे बा बता तो होमवर्क हो गई और क्वेश्चन 4 साइड तराजू टाइम न जाए पहुंची क्वेश्चन 4 के मंग नगवाड़ी the length of a rectangular playground is a twist at words को यो rectangular playground दे संकी द फुटबॉल ग्राउंड we come rectangular playground से कम दे दागे length twist the width ना means چې کله دوه ویډ را یو ځای شي د یو لین به برابر وي the parameter is 30 او د دې playground چې کم دی rectangular 30 parameter دی مطلب 30 meter we find it of dimensions دا غي dimension معلوم کوي موږ اکثر وایو کنه دا 3 dimension دی دا 2 dimension دی دا 3 دی دا 4 دی سایډ چې کوم وي هغه ته dimension وي تاسو سایډونه فایند کړئ length او width چې هغه څونه وي نو موږ راځو په solution کې موږ څه کوو let x be the length and y be the width of a rectangular playground موږ چې کوم دی یو دوه ویریبل او دوه نمبر واغستل د ویریبل په فارم کې چې یو تم x نیم ورکو بل تم y نیم ورکو x منګه د length لپاره سپوز کو او y چې کوم دی هغه منګه د width لپاره سپوز کو then according to the given condition موږ چې کوم په question 4 کې condition چې length be twice at width length چې کوم دی دا ډبل دی د width نه means چې دوه ویډه یو ځای شي د یو لین به برابر وي موږ څه د question د condition مطابق x په برابر وي د 2y چې دوه ویډه را یو ځای شي اب د یو لین برابر وي موږ به دا چې کوم دی standard form ته convert کو standard form ته variable به یو سایډ ته convert کو او constant به بل سایډ ته پریږدو means کوم دا right ته چې 2y دی دا به هم left ته convert کو 2y additive inverse دی negative 2y موږ څه بشي x minus 2y is equal to 0 دا equation 1 شو او دا موږ څه دی standard form دا موږ څه یو standard form دی چې یو سایډ ته variable پاتې شي او بل سایډ ته constant مطلب 0 یو constant equation 1 شو به موږ څه په question کې دی چې د playground parameter د 30 برابر دی parameter is 30 the playground parameter the 30 barabar de then 2x plus 2y is equal to 30 means the rectangular playground ki do width wi au do length wi moږ څه بشي 2x plus 2y is equal to 30 موږ به څه وکړو دی 2x او 2y نه به 2 کامن واخلو فیکټر به دی واخلو نو 2 bracket x plus 2y is equal to 30 both side به 2 divide کو چې کوم موږ څه دا 2 دا ختم شي او دا 30 هم څه شي smallest number ته convert شي No, 2 1s are 2 or 2 15s are 30. موږ چې 30 په 2 ډیوایډ کوم څه 15 انسر راځي نو موږ څه بشي x + y is equal to 15 دا هم یو standard form دی دا equation 2 شو اوس موږ څه کوو equation 1 او equation 2 دا matrix form ورکو نو in matrix form the first چې کوم دلته 1 coefficient دی او دا negative 2 نو 1 negative 2 او 1 او دلته 1 شنو 1 negative 2 1 1 دا فرست میټریکس شو به ویریبل ته ځان له یو میټریکس فارم ورکو نو هغه موږ څه x y دی او از ایکوال ټو چې کوم دا رائټ سایډ د کانسټنټ نمبر دی هغه ته ځان له میټریکس فارم ورکو هغه دی 0 او 15 اوس موږ څه کوو کوم دا درې میټریکس چې موږ جوړ کړل دي ته نیم ورکو نو موږ څه فرست شي a سیکنډ به x شي او از ایکوال ټو تھرد به b شي موږ څه x برابر وي د a انورس b دا الریډي موږ په پریویس کوېسچن کې کړی چې x د a inverse b څنګه برابر وي تاسو previous question واپس ریوایز کوي ګورئ نو موږ څه کوو دا میټریکس a.2 چې آیا دا سنگولر دی یا نان سنگولر دی او سنگولر رالی زمونږ سولوشن دی پاسیبل نه دی او کو نان سنگولر رالی نو به زمونږ سولوشن کی نو موږ به څه وکړو دا ډایوګنل به ملټیپلای کو میټریکس ډیټرمنټ اف a موږ پوینټ نو 1 ملټیپلای 1 به موږ ماینس یوز کوو او 1 ملټیپلای نیگیټیو 1 ملټیپلای 1 ماینس 1 ملټیپلای نیگیټیو نو 1 1s are 1 او ماینس ملټیپلای ماینس انټو ماینس پلس راځي نو پلس او 2 1s are 2 نو 1 plus 2 چې موږ 8 کو نو موږ سره ریزلټ راځي 3 او 3 یو نان سنگولر نمبر دی دا د 0 برابر نه دی زمونږه
solution possible دی موږ ته inverse برابر وي د 1 over determinant of a adjoint of a موږ already determinant of a find کو چې هغه د 3 برابر دی adjoint of a موږ څنګه جوړو نو موږ به د original matrix a the diagonal term په place change کو او د non diagonal term په symbol change کو نو موږ ته به 1 1 repeat دی هغه څو change پکې رانلې 2 دا positive 2 شو او دا positive 1 دا negative 1 شو اوس موږ په دې x کې کوم چې دلته x دی a inverse او د b matrix پټ کو نو موږ ته a inverse برابر وي the 1 over determinant of a adjoint of a او multiply b موږ matrix پکې پټ کړل نو موږ first row د first column سره multiply کوو 1 multiply 0 plus 2 multiply 15 او second row the first column سره multiply کوو نو negative 1 multiply 0 plus 1 multiply 15 نو 0 plus 2 15 are 30 1 15 are 15 نو موږ 0 plus 30 30 را لې 0 plus 15 15 را لې اوس به 30 او 15 چې کوم دی په 1 over 3 دوانه ډیوایډ کو ځان له 30 multiply 1 over 3 او 15 multiply 1 over 3 موږ به دا 30 او 15 ځان له ډیوایډ په 3 باندې 3 1s are 3 او 3 10s are 30 او 3 1s are 3 او 3 5s are 15 نو دا کوم first چې ویلیو دا د x دا x is equal to 10 او y is equal to 5 means موږ چې کوم دی x د length لپاره سپوز کړو او y چې کوم دی د width لپاره سپوز کړو نو then length is equal to 10 او width is equal to 5 دونه ګرمي ده چې کلاس اخیستل ډېر زیات ګران وي دا موږ سره د exercise 1.6 question number 4 چې موږ پکې یوز کو inversion method امید کوم تاسو به دې سن اساس زده کړه کړې وي د نیکسټ ویډیو پورې موږ ته اجازه راکړئ د الله په امان